السلام علیکم. دې ویډیو کې مونږه خواوشا 10 جملې وایو کومې چې روزمره کاریږي او هم د کار په وخت کې مونږ هم کارولای شو. بعضې جملې داسې دي چې لږې مختلفې دي خو زیاتره وخت معنی یې یو شان ورکوي. نو ویډیو در سره تر اخره وګورئ ترڅو دا 10 جملې ووایو. لومړی دی I work on Sunday too. I work on Sunday too. زه د یکشنبې په ورځ هم کار کوم. بعضې خلک وي رخصت نه وي نو هغه وي I work on Sunday too. زه د یکشنبې په ورځ هم کار کوم. دویمه جمله هم یو شی معنا ورکوي. I also work on Sunday. I also work on Sunday. د دې هم معنا هم داسې ده چې زه د یکشنبې په ورځ هم کار کوم، یعنی رخصتي نه لرم. آف ډے پکې نه وي. دریم I even work on Sunday. I even work on Sunday. زه حتی د یکشنبې په ورځ هم کار کوم. دلته لږ زور فشار په دې خبره ډیر دی، یعنی زه د یکشنبې په ورځ هم کار کوم، حتی یکشنبې هم رخصت نه یم. I even work on Sunday. زه حتی د یکشنبې په ورځ هم کار کوم. څلورم I have work on Sunday as well. منګه د to په ځای as well هم کارولی شو. I have work on Sunday as well. زه د یکشنبې په ورځ هم کار لرم. دا جملې معنا یو شی تقریبا ورکوي، خو دا سنټنسز مختلف دي. جملات د انګلیسي کې چې دي تاسو کولی شئ هر یو استعمال کړئ. پنځم I have to work on Sunday too. I have to work on Sunday too. زه باید د یکشنبې په ورځ هم کار وکړم. دلته باید have to چې کله راشي نو معنا دا ورکوي چې ته په کار دی، یعنی لازمي دي چې دا کار وکړي. نو have to یعنی ته کوم لازمن دا کار کې. I have to work on Sunday too. زه باید د یکشنبې په ورځ هم کار وکړم. شپږم I don't rest on Sunday. I work. I don't rest on Sunday. I work. زه د یکشنبې په ورځ استراحت نه کوم، کار کوم. I work کار کوم. I don't rest. زه استراحت نه کوم on Sunday د یکشنبې په ورځ. اووم Sunday is not a holiday for me. I work. Sunday is not a holiday for me. I work. زه د یکشنبې په ورځ استراحت نه کوم، کار کوم. سوري دلته د دې معنا دا ده د اووم نمبر چې یعنی زه Sunday is not a holiday for me. یکشنبه چې دی زما دپاره رخصتي نه ده. I work زه بیا هم کار کوم، یعنی اتوار یکشنبه ورځ چې ده زما دپاره رخصت نه دی. اتم I work every day even on Sunday. I work every day even on Sunday. زه هر ورځ کار کوم، حتی د یکشنبه په ورځ هم. I work every day. زه هر ورځ کار کوم even on Sunday د یکشنبه په ورځ هم. نهم I'm off today. I'm off today. زه نن رخصت یم. off یعنی چټي رخصت. لسم Today is my day off. Today is my day off. نن زما رخصتي ده. یو لسم I'm free today. I'm free today. زه نن وزګار یم. سمپلی موږ ویلی شو زه نن وزګار یم، یعنی نن مې رخصت دی. دا هم مطلب ورکوي. دولسم I'm taking the day off. I'm taking the day off. زه نن رخصتي اخلم. I'm taking زه اخلم the day off یعنی رخصت اخلم. off day اخلم. دیارلس Today is a holiday for me. Today is a holiday for me. نن زما لپاره رخصتي ده. Today is a holiday for me. موږ هغه وخت وایو چې کله موږ رخصت وکړو ځان دپاره موږ وایو چې دا زما دپاره نن رخصتي ده. څوارلسم I don't have to work today. Sorry, I don't have work today. I don't have work today. زه نن کار نه لرم. I don't have work today. زه نن کار نه لرم. پنځلسم I'm on leave today. I'm on leave today. زه نن په رخصتۍ کې یم. کله چې ته رخصتي واخلې کار دی خو ته رخصت واخلې off day واخلې نو هغې ته به leave ویل کېږي. I'm on leave که سمپل داسې وایي چې I'm on leave یعنې زه په رخصتۍ یم. معنا دا ورکوي چې تا رخصتي اخیستې ده.
I'm on leave today. زه نن په رخصتۍ کې یم یا رخصتۍ کې تیروم. شپاړس I took 2 days of leave. I took دلته اوس دا خبره دغه کېږي نورم واضحه کېږي. I took 2 days of leave. ما 2 ورځې رخصتي واخیسته. leave یعنی اخیستل د رخصتۍ. I took 2 days. 2 days په ځای باندې تاسو کولی شئ نور ورځې اضافه کړئ. 3 days وایي. ولسم I will take leave. I will take leave. زه به رخصت واخلم. یعنی څوک درته وایي چې فلانکې ورځ باندې ځان وزګار کړه. ته ورته وایي I'm busy but I will take leave. زه مصروف یم خو زه به رخصتي واخلم. اتلس think and then tell me. Think and then tell me. فکر وکړه بیا راته ووایه. 19 think about it and tell me. Think about it and tell me. په دې فکر وکړه او راته ووایه. Think first then tell me. شلم think first then tell me. لومړی فکر وکړه بیا راته ووایه. Think first then tell me. یوویشت Please say that again. Please say that again. مهرباني وکړه دا بیا ووایه. Please say that again. موږ زیاتره وخت چې پوه نشو په یو خبره په یو څیز باندې نو موږ وایو say that again خو پلیز ورسره چې ووایو نو لږ ښه دی. دویشتم repeat that please. repeat that please. مهرباني وکړه دا تکرار کړه یعنی دا خبره تکرار کړه. درویش could you repeat that. could you repeat that. کولی شي دا تکرار کړي. څلېرویشت I didn't understand. I didn't understand. I didn't یا I did not. زه نه پوهېدم. زه پوه نشم. پنځهویشت It wasn't clear to me. It wasn't clear to me. دا راته واضح نه وه یعنی زه واضحه کلیر پوه نشم. که خبره څوک دی ته وایي sorry it wasn't clear to me. بخښنه غواړم دا زما دپاره واضحه نه وه یعنی زه پوه نشم. دلته کلیر ډایرکټ مطلب دا ورکوي چې ته پوه نشوې. شپږویشت I'm getting confused. I'm getting confused. زه ګنګس شم. زیاتره وخت داسې کېږي چې یو خبرو کې د یو موضوع باره کې او هغې پسې تړلې دویمه موضوع سمدستي راواچوي. ګډوډې شي قصه ترې نو ته ورته وایې I'm getting confused. زه ګنګس شم یعنې په دې خبرو دې زه پوه نه شم. اوویشت Let's go together. Let's go together. راځه یو ځای لاړ شو. اتهویشت We should go together. We should go together. موږ باید یو ځای ولاړ شو. یو ځای یعنی لاړ شو. 29 نهشتم Let's walk together. Let's walk together. راځه یو ځای وګرځو. دلته معنا ورکوي چې راځه یو ځای لاړ شو. Let's go together او let's walk together یو معنا ورکوي چې ځو یو ځای لاړ شو. او بعضې وخت کې که چېرته د قدم وهل دپاره دا موضوع دا جمله استعمال کړي نو هم صحیح راځي. نه زه واک وکړو یو ځای.